ها صحابه په ذریعہ باندې تا ماته دین رسیدلای دا نه کدا صحابه نو په دنیا چې تا ماته په قران نو راغلای چا راغلای ها که صحابه لا الله محبوب نه قران نو اوریدلای حدیث نو اوریدلی تا ماته څه پتا نما الله محبوب لیدلای دا نما ها زمانه یو دا نه په موږ باندې وحی راځي که صحابه تا ماته دین نو ورشولای د بشار شولای او ته په صحابه باندې اعتراض کیا نعوذ بالله بتا دین پاتا شي تسلای چې تا اعتراض په صحابه باندې دا ما دین ذکر صحابه نه دا له صحابه ما ته دین راغلا دا کدا صحابه نو نن به ما ته منځ پته نه چا بر شولای چې الله محبوب من داسې کولای نن به ما ته اسلام پته نه وا خدای پته نه ورته چې الله یو دا مشرکان خو څو خدای نه جوړ کړیو ها سفر سے بجلا خدایو په حاضر سے بجلا خدایو څو بوتان دا جوړ کړیو هغه ته به سجده کولې چا مستوش ولای چې الله یو دا الله وحده لا شریک تا الله سره څوک شریک نشتا دا صحابه ورشول صحابه نو مستوى پته نه وا نو الله محبوب صلی الله علیه وسلم فرمای اشد امتی حیاء عثمان ما پر ټول امت چې لټول مزات حیادار حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دا او بل حدیث مبارک مفهوم دا چې الله محبوب صلی الله علیه وسلم خپل پرونډي مبارک اشاره کړی دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راځي هغه شي نستای دا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راځي هغه شي نستای نبی علیہ السلام هغه انداز باندې ناستا شکل عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل شلوار مبارک کھاتا ہے پونڈے پٹکڑے صحابہ عرض یا رسول اللہ تاس اول پخپل انداز ناسو ابو بکر صدیق را لائے تاس پونڈے نکڑے پٹے عمر فاروق را لائے تاسو پونڈے نکڑے پٹے چکر عثمانی غنی را لائے تاس پخپل پونڈے والے پٹکڑے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا اے دما صحابہ عثمان دیر حیادار دا کما د خپل پونډي مبارک نوې پټه کړي د عثمان غنی راتلای نه ا ډېر حیادار ده نبی علیہ السلام فرمایي ما ټول امت چې د ټول نزات حیادار چکم دا عثمان غنی ده نبی علیہ السلام فرمایي چې کلا حیا لاړه حیات نه ختم سلا د ایمان ته نه لاړه الحیاء من الایمان حیا چې کومه دا د ایمان نه ده که حیا وتنا دا په دې باندې پوه چې تاسو ایمان صدا او چې کله حیات نه لاړه نبی علیہ السلام فرمایي دا په دې باندې پوه چې تاسو ایمان لاړای او بل حدیث مبارک مفهوم دا نبی علیہ السلام فرمایي دا زمانہ برایسي دا زمانہ چې تاسو اولادونه با له شیطانانو اولادو سره شریک سي تاسو اولادونه با له شیطانانو اولادو سره شریک سي هغه سره به ملاو سي ته ځان دې ډېر ګران سي چې دا انسان دې دا شیطان دا رنگ دې انساني شکل دې انساني حقیقت چې شیطاني صحابه عرض کوي یا رسول الله دبا فكيف نعرف اولادنا في اولادهم دبا دا موږ خپل اولاد څنګه پیژنو او اولادو شي موږ څنګه پته لګي شاید دا انسان دا او دا شیطان دا نبی علیہ السلام فرمایي بقلة الحیاء وبقلة الرحم دې علامت بدای نشانه بدای بقلة الحیاء چې حیا ډېر کمای پچې او بقلة الرحم او رحم ډېر کمی پچې او چې دا دوه نه پچې نبی علیہ السلام فرمایي دا په دې پوهه چې دا انسان نه دا شیطان دا
بقلة الحیا. نن مشرانو مذاق وړو کیږي، پلار نکه پورې خان دي، استاد پورې خان دي، حیا لاړه. حیا کوم ځای ده؟ نن د تاو ما مسلمان خپل معاشره باندې نظر واچو، حیا کوم ځای ده؟ نه د مور حیا، نه د پلار حیا، نه د مشر حیا. نن تاو ماتا کا حیا راځي، شرم راځي، دا په دین کار چې راځي. له استاد موږ موږ څه پوښتنه کولای او داس مسله موږ پته نه سګولای، د غسل مسله پته نه سګولای. که حیا کوم د دین کار څه کوو؟ نبی علیہ السلام فرمایي حیا نه بچي، رحم نه بچي. دا په دې پوه فاسد انسان نه دا، شکل به انسانی خویا چې به تاسره خو حقیقت چې به شیطان بقلت الحیاء و بقلت الرحم. اللہ کریم نے مردہ سے بدبختی نہ ہو ساتھی. نبی علیہ السلام فرمائی اشد امتی حیاء عثمان، فرمائی ما پر طول امت چھے لطول نزیات حیادار عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا. ما پر امتیانو چھے اشد امتی حیاء، ما پر طول امتیانو چھے لطول نزیات حیادار حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ. عثمان ذی النورین وطویلہ کیڑی دے دو نورانوال او داولے وطویلہ کیڑی چھ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ باندے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو بچے تو نکاح شراغلے یکی بعد دیگر چھے وہ بچے وفاصلہ اللہ محبوب دو میں بچے نکاح اور سراغ کر لائے. اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دخپلو بچیو نکاح اور سراغ گئے او تو اغا صحابی پر بارے چھے بدر دعائے نعوذ باللہ تاتا پنجل سو کالو بعد پتہ ہو لگے دا اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا پتہ نوا چھے عثمان غنی دغا فدا شرع غنن تو الفاظ استعمالیا اللہ محبوب دا پتہ نوا دا اللہ محبوب دا سکس کلور ورکے چھے اغا بی دینا دا نعوذ باللہ اللہ محبوب تاو ماتا پیغام را دا چخپلا بشی چاہتا ورکوی دینداری تا ورکوا چھ دینداری تقوادار متقی و پریزگاری اول دین تا گورا اسلام تا گورا دا سے کست بشی ورکوا بی دین کست خپلا بشی ما ورکوا بی اسلام کست خپلا بشی ما ورکوا اول چخپلا بشی ورکیا نبی علیہ السلام فرمائی دین تا گورا اسلام تا گورا آیا پا دین دکنا پا اسلام دکنا کہ تا غیر مسلمت اخفل بشی ورکڑی چھ اللہ نمانی اللہ رسول نمانی تا حقا چاہت اخفل بشی پا نکاح شی ورکڑی چھ دے اللہ رسول دشمنی دا سے کسا نکاح کیڑی نا قرآن و حدیث میں نے کرے دا دے اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یوا بشی پا نکاح شی ورکڑا آج کلا وفات لا دوم بشی اللہ محبوب پا نکاح شی ورکڑا. اے اللہ محبوب تا پتہ نوا چھ عثمان غنی چوکتا من پنجل سو کالو بعد تراجی او بدرت الفاظ استعمالیا دا آئے خطو اللہ محبوب چلٹوئے دا تحمد خطا اللہ محبوب بند رجی چھ نعوذ باللہ اللہ محبوب دا سکا سلور ورکولا چھ آبی دیناو قطعاً سوال نہ پیدا کی گئی چھ اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تاو ما منے کہے یو کار نہ خپل اگا کارو کی صحابو پر ذریعے بانے تاو ماتا دین
رسیدلای دا نه که دا صحابه نو په دنیا چې تا ماته به قرآن نو راغلی چا به را راغلی که صحابه له الله محبوب نه قرآن نو اورېدلی حدیث نو اورېدلی تا ماته څه پته وه